د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر خبرو ته افغان حکومت ډیر سخت غوسه شو او ډیر سخت بیا هم کړ. ولی ولسمشر غنی او بهرنیو چارو وزارت داسې توند خبرې وکړې ورته قریشي څه کړي دي له موږ څخه واوره چې اصلي جریان څه ده. قدر منو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې د افغانستان کورنیو چارو په اړه د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر شاه محمود قریشي څرګندونې غندلې دي او ډیر سخت ورته غوسه دي. یاد وزارت پرون دوشنبه په یوه اعلامیه کې ویلي چې په دې اړه کابل کې د پاکستان د سفارت لارې د پاکستان حکومت ته خپل رسمي اعتراض رسولې ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی قریشي په دوحه کې د امریکا او طالبانو ترمنځ له هوکړې وروسته له بېلابېلو پاکستاني او بهرنیو رسنیو سره پر دې موضوع غږېدلی دی. نوموړي د بی بی سي الدا حکیم سره په یوه مرکه کې ټینګار وکړ چې افغان حکومت او طالبان باید ژر تر ژره د بندیانو تبادله پیل کړي او اورکم باید دوام وکړي. تر دې وړاندې ښاغلی قریشي رویټرز خبري آژانس ته هم ویلي وه چې افغانستان دې له پاکستان سره خپلې ستونزې د مخامخ خبرو لارې حل کړي او د امریکا له مداخلې پرته دې حل کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت یوې سرچینې بی بی سي ته بیا داسې وویل ښاغلی قریشي له څو ورځو راهیسې د افغانستان کورنیو چارو په اړه غږېږي چې دا په خپله یو ډول لاسوهنه ده. د وزارت په اعلامیه کې راغلی د افغانستان حکومت باور لري چې لازمه ده پاکستان د ښه ګاونډیتوب د سیاستونو له مخې په بېلابېلو برخو کې د دوو اړخیزو اړیکو د ټینګولو په برخه کې عملي ګامونه واخلي او د افغانستان په چارو کې د غیر مسؤلانه ویناو څخه ډډه وکړي. اعلامیه زیاتوي چې سفارت له لارې د پاکستان حکومت ته په استول شوي یاداښت کې لیک کې د ښاغلي قریشي وروستۍ څرګندونې په کلکو ټکو وغندلې. یاد دی وی چې د پاکستان لومړی وزیر عمران خان او حکومت یې د امریکا او طالبانو د خپل منځي هوکړې هرکلی کړی او د افغانستان کې د سولې لپاره یو مهم ګام بللی دی. د دې هیواد د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په بیا بیا ټینګار کړی چې د پاکستان له همکارۍ او د ښه نیت پرته د طالبانو او امریکا ترمنځ هوکړه شونې نه وه. پاکستان د افغان سولې لپاره د امریکا په غوښتنه ملا عبدالغنی برادر خوشی کړ. ملا برادر چې اوس د طالبانو مرستیال مشر او په قطر کې د دغې ډلې د سیاسي دفتر مشر دی، 8 کاله د پاکستان حکومت لخوا زندانی و. دی د پاکستان په کراچۍ ښار کې ونیول شو. دې لړ کې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد په تیرو شاوخوا 1.5 کاله څو ځله پاکستان ته سفر وکړ او د پاکستان رول یې په دې بهیر کې ډیر مهم بللی و. قدر منو لیدونکو، خپل نظرونه مو راسره حتما شریک کړئ چې څه روان دي او څه نه کیږي. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رقص سپارم.